يقدم المتون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقدم المتون ثم الشروع ثم الفتاوى إلى آخره. غرض عبارت سے شیری غرض د نبی عبارت د دې شرح توجید او د دې شرح بیان او شرح او كل قول في المتون اصلها فذاك ترجمه له بذمتها. كل وړه دې دا پیدا ما في المتون ومقدمه وما في الشروط او ما في الشروط ومقدمه وما في المقاومه. ما چې کله دا پیدا ویلا نو تاسو اوس مې دا حق سره خپل پین او خپل کاغذ راواله زه تاسو ته څو ترتیب برابر چې دا ترتیب تاسو ته چې همیشه راغلی دا ترتیب دا برابر چې د متون او مراد هر متن نه لري هر څوګری بشاړو دی چې کوم ځای کې هم متن دی نو مذهب زموږه معتبر وي چې کوم ځای کې متن دی متن د نور النزاع دا معتبر متن د ضرور ورته دا معتبر نه متون السبعه یا متون الخمسه معتبر متون الخمسه او متون السبعه شي نكون متون کې چې اتفاق دي چې هغه معتبر دی هغه متن د بدایي شي هداية الشرح في الجدل إذا تأخذ دمرغينا من الشرح متن دولا دمرغينا متن ده مختصر الفضولي دا يقولي متن ده مختصر مختار وتوينكي ده الموضوع الموصلي ده مختصر نقايا وتوينكي إذا كشيخان ومشايخ تقول النقايا وشرح النقايا وجسون شايشين يقول وتنقايا إذا مختصر شرح الوقايا بقايا وتتاسواء بقايا يا وقايا داو مقدمي كان قريب توننا عليه أو منتقى الأخر يا مجموع الأخر جلاد ابن الساعة مثلا لني داو معتبري هداية يا مشروع حضوري جدا مشروع مختار لطريق شو نقايا وقايا لسلورم شو وقايا بقايا كنزم شو كان تشبقم شو او منطقه داري ومشو د دې نه ما سیوا چې څومره دی هغه متون وی هغه د ځان روایت نه چې څومره دی چې متون وی دا روایت نه داسې چې نشي مسله یوست بوس چې څومره دی لکه متن د مختاشي چې د دور مختار متن لکه متن د ضرور ورور چې دا قوي متن لکه متن د نور الیزام چې دا قوي متن لکه متن د دنیا دا ټول متون راغلي دي دا هغه متون دي چې دا د روایت او متون دي اوس په خبره یاسته وضع د متن د یو څو اشیاء لپاره شوی متن کې چې شوي دا به همیشه ظاهر وي دا ما چې کوم متون وي دا عام متن متن کې چې شي دا ظاهر وي متن کې چې شي دا صحیح متن کې چې څه شي وي دا به مذهب وي متن کې چې څه شي وي دا به راجح وي ورته سوچ ته کوي متن کې چې څه شي وي دا به ظاهر روایت وي وضع د متون د ظاهر روایت لپاره شوی دا یو مسله متن کې چې څه شي وي دا به محتوی په دې باندې فتوا وي متن کې چې څه شي وي دا به همیشه راجح وي او متن کې چې څه شي راغلي دا به همیشه مذهب وي مذهب او چې کله ته په دې باندې پیښې چې راځو ته امامت ټول ولې نه نو زه کوشش ته خپل وس مناسب سره کوم تاسو اول دا حضوري شرعي کې چې کوم شاهد یا کوم غیر شاهد فشاهد او شرط د حضوري کې جوهر النيرة فشاهد او شرط د حضوري کې
فالشاعية والشرح القدوري کې مزمرات فالشاعية والشرح القدوري کې موږ سره کوشش درو باندې طبق زاد الفقهاء فالشاعية والشرح القدوري کې مجتبى یا مجتمع فالشاعية والشرح القدوري کې شرح الاقطاع او فالشاعية والشرح القدوري کې ینادیه پیش ما دا سلیکلي ندي الكتاب ده شان سو ینادی الكتاب الكتاب د میدانی الكتاب نا الكتاب د قدوري دا متن په فقه حنفي کې الكتاب مشهور دی کدا چې کتاب چې کله وایي الكتاب نورات متن قدوري دوی کله وایي کدا دا کله کوئی میدانی چې لوباب شرح الكتاب ذکر کړی دی میدانی پر لوباب شرح الكتاب کې نو کتاب مراد سره قدوري وایي دا هدايت چې کوم شر کې د تاسو معاصرې تاسو ځان سره لیکي فتح القدير د هدايت په شرح کې عنایات د هدايت په شرح کې کفایه د هدايت په شرح کې بنایا د هدايت په شرح کې عینی د هدايت په شرح کې غایا د هدايت په شرح کې نهایا د هدايت په شرح کې غایت البیان د هدايت په شرح کې معراج الدرایا د بهرای کې کوم شرح دي ځان سره کې د قلب الدقائق د قلب الدقائق په قوي ترين شرح کې بهرای د قلب الدقائق په قوي شرح کې نحو الفائق د قلب الدقائق په شرح کې زیلعي د قلب الدقائق په شرح کې عینی د قلب الدقائق په شرح کې ملابسکی د قلب الدقائق په شرح کې تائی طوای د مجموع الالفاظ چې کومې شرح دي هغه کې یو شرح د مجموع الالفاظ د مصنف یو شرح المجمع د عینی یو شرح المجمع د ابن مالک د نهایو په شرح کې د ټولو نه اعلی شرح نهایه د مولا القاری بیا ابو المکارم بیا برجندی ده شريك برجندي اوسه څنګه دا چې ما تاسو ټول یو کنه نو دا تاسو دماغ خلاص چې دا کما تاسو دا کما تاسو دا ویل ما تاسو دا ویل چې قدوري مقدمه ده په بحرای کو قدوري مقدمه ده په نحوای کو قدوري مقدمه ده په تای قدوري مقدمه ده په علم قدوري مقدمه ده په کفای قدوري مقدمه ده په عنای قدوري مقدمه ده په بنای قدوري مقدمه ده ما په خبرو پیښ اوس ته کې دی دا څونه شرط موجود دي کنه ټول یو طرف ته امت قدوري بل طرف ورته یو څه په سبب نه تللی کو دی دا څونه شرط موجود دي دا ټول یو طرف او متن د قدوري بل طرف قدوري مقدمه د اوس په شک ورته چې تشرح شرح وکړي قدوري مقدمه د عینی قدوري مقدمه د حنفي قدوري مقدمه د بحرای قدوري متن د قدوري مقدمه د عینای متن د قدوري مقدمه د کفای رمتن زوس سواش او د قدوري نو استخراج کاس راش نو تاسو یې متن نه نو دا کان مخکې کو دا ټول په ځان نو لګوي دا خور
لكن أنا تاسي نديد استشعر حيراني طرق على حق أشكوره قول لك كان مقدم لي فبراي قول لك كان مقدم لي فنفرح حيث قول لك كان مقدم لي فزيري قول لك كان مقدم لي فتاي قول لك كان مقدم لي فملا مسكين قول لك كان مقدم لي فكفاي قول لك كان مقدم لي فنحاي قول لك كان مقدم لي فغاي قول لك كان مقدم لي فمراج الدراي قول لك كان مقدم لي فغاية البيان قول لك كان مقدم لي فمضمرات قول لك كان مقدم لي فينابي قول لك كان مقدم لي فمشترى قول لك كان مقدم لي فجوهر الدنيا قول لك كان مقدم لي دوري مقطع قول لك كان مقدم لي الزوج سوار صورة في بارتنا ملي اوكي دنيا تكيف ولا نوصل في قول بوباسيون سراشة شرط العشر مجموعة الخور نو مجموعة الخور يو تلاتة او بروش يجينا طولة فسيولة لهم بيجي مجموعة الخور يو تلاتة بروش يجينا طولة فسيولة لهم نهاية يو تلاتة قد لا نرى الشرح يجينا تسولي ذات طولي لا وز داشي متونو داشي شرح يجينا هذا ديس التعلق نساتي لكن هذا سبب لكن لك مبسوط تشي مبسوط شرح أنا مبسوط شرح لكافية وقال مبسوط مقدم ده وقال ده معتبر ده مدام متى لكافية طولنا علامة النغري متى كافي لطولنا علامة لكن هذا بنسي كتاب استاذ الشامي لكن بنسي كتاب المختار لكن بنسي كتاب المختار اللي تحتاجي وشغل الدين تدريب السماء طالبان ترى وكل ده قال أنا تكلم وشنيت كده في زمين دماغ وشدماغ دي كده أنا متفكش دريب بدي شباب ده طالبان بيهوش نشاطاتي أولو ده شنو أنا ده يتجرب أولي بيبي صرف كان شروط كان وده كده برا السكن كده أنا كده يعني داري على تجي يوم كتاب لا نجيب كل خيمة هم ياري الكندري كده كان إذا تقول على إذا نا ببرايت ما تدخل قول على إذا نا ببرايت ما تدخل نتعلم بيا بسيكي كودي كتعجب وكل شيء تعرف كم يقول قاص لا تقول وتقول من تقول صورة نحن وتقول من تقول نناشف فتعود تتراش الدنيا صورة فتاين يوم ترى تشيل بل ترى كان يوم ترى تقول كل فتاين يصبر ترى تقول سر نتي خير حاسس داس وقت عجب تقوله قول لك على لي مقادي خان قول لك على لي نبذاتينا قول لك على لي ذا فتاوي هندينا قول لك كان على لي نتاترخانينا كان على لي أخلاق الفتاوين كان على لي دول والجينا كان على لي تقاسمينا كان على لي إقناعيين كان على لي خيرينا كان على لي خالدينا كان زواقس نص من تجلوه لكي أخذ أصدق على الشرح على كذا مواقعاتنا الشرح على مواقعاتنا البهرائي يوم ترتك أو درسونا فتاويش من تريد بالترتك أو شروش دي مراشا بداية نهاية دا يوم ترتك ما تقول دا دريرو دي سبب دا يوم ترتك ودرسونا فتاويش دا بالترتك لكي دا التفسير سنعيك بالتفسير سنعيك فيكس دريرو دي سبب نعيك ما تفتح تشركوا سوق أيضا ما في الوضوء همیشه سوشی مقدمه ما في شروط أشياء نقطة ساعة نقطة دا نقطة جفرهم ددي وضوء وسط نقول مقتبلين على شيئا سوشينا وسط نقول نجوات نقول مقتبلين على شيئا ديك التسير على فترة كحسريين دعوي سريه بتوع بنشتغل وليش يبصق بنشتغل سريه وصلت بالفرس بكاس يوم سنة وطريق فتوى نشتغل أو بشرها بمرأيك يوم سنة وطريق فتوى على سريه نص قانون بدلش قانون نص بدلش ونص ببلجن جالبيه يا غدا فتوى سريه دبر الرأي على دقول دكان فتوى سريه دزيلعي على دكان دقول فتوى ده نهائي ده بنائي ده عنائي ده عيني ده بلا سريه فتوى ده على ده كنا ده على ده قدورنا ده على ده مجموعنا على ده مختار ده اختيارنا فخبر فيش أوسكو جابت ده دي فتاو أو ده دي اختيار ده دي شروطه أو ده دي
واقعات وفتاوى مقابل الاشياء. نبيض هنجي شروط مقدمه فوق الشرح كيف اسي مساله وقطره already مقابله की बदलती और लेकर भी लोग फिर लेकर फिर नौ मिलियन का कि बदलती और लेकर फिर बात कर रहा है लेकर तो फसाइते के कंधा चला है तसीसरी तो तसीसरी की बात है शो पता खतरा है तसीही जिंदगी तजारी बात ठीक है समझ आ रहा होता ما في حدود مقدمه كصف ما في شروط مقدمه فما في هذه كده طول شيء بيسوي ده وبعدين كنا نقعد نقرا هذا الشيء أصبح كذا كيف لأنه ما تدي جدد تبي تسوي سوا. بسم الله الرحمن الرحيم فضل ثم شروط وفتاوى التاسعة ذكر المقاصد في تسيير أن ما في البطون والصفا منتشرة انتظامية هذا جعل مقاصد الكتب وذكر الكتب في التسيير تسيير الترجيد شمشا على قدور العالم وما في البطون وقد المصحح على تسيير انتظامي والتسيير السري مقدم على تسيير الالتزامي وتحاصل أن أصحاب المتون التزموا وسع قول السهي أصحاب المتون لا التزام كالتسيير وسع قول السهي فيكون ما في غير على الشروط متى تعرض متى فمقابلة غير متى غير كم متى تعرض متى فمقابلة غير متى تسيير بس غير متى شرح أو غير متى تسيير فقابل نقول متى نعرض متى فمقابلة غير ما شاملة متى نعرض متى فمقابلة غير ما وقيات متغير عليه مقابل السهيل له مقابل السهيل ما لم يصرح ناحية يصرح بتسهيله ما شبه كذا تأخذه تبي الفرز شوف هم دغروا لقينا بمراي قالوا لقينا بديك أنفاس سريكيدة فتفرال فمقابلة كيف كان سيأنفاس سريكيدة فتفرنيش لا صورة التسهيل ما بيشي سريكية أكو تسهيل سريكية فيقدم عليها في ولي لأنه التسهيل سريع ذكر على شأن قبل التسهيل سريكيدة فيقدم على التسهيل تازم كتابي بسهيل على التسهيل ويقدم على التسهيل الالتزامي وفي شهادات الخيرية في سواء السؤال أو شهادات تفتحي في ذكر الآخر دين ذكر كل فجواب السؤال في المسح السجين المفتى به ورأيك صوت شواهد دا كل التمهيدي متى تسوي المسح السجين دا يوم المفتى به جماعي فتوي الذي مشت عليه أصحاب المتون حاجة المتون بدي تدري المتون سشري الموضوع لنقل المصحف نما ده توفيدي متى تسرق على هذا الشيء لما هذا الذي هو ظاهر الرواية هذا شيء ظاهر الرواية تنورا صحيح دي مفتاحين دي مصحف دي أو ظاهر الرواية دي مثلا إذا بيس كابيس لما سير في تقوس ركاب أن شهادة الأعمال تسير شهادة الأعمال سهيلة لي ثم قال وحيث علم أن القول هو الذي توارثت عليه المتون فهو المعتمد المعمول بأبد مالك في قولها قول أن القول هو الذي أقول توارثت عليه المتون فدراري فهو المعتمد المعمول يصرح به بأنه إذا تعارض ما في المتون كالتي تعارض ومتون كالراشي كالتي متون كالتعارض راشي حضور يوم برقرة حضور كمقابلة كان بلغ برقرة كان يوم برقرة مجمل بلغ برقرة والفتاوى يا متون وفتاوى كتعارض فالمعتمد ما في المتون نعتمد بينها شكل كما الكلام الذي ذكر مثلا قريشي رأيكم مقابلة شرح كيف مقابلة الفتحين وكذا يقدم ما في شروح على ما في فتاوى ونقش عن المقدم كي يحاكي وشرح كلام الذي سيجب فتاوى كريا فتاوى كتيرا إذا درستو أستلكيه أو شرح إذا مقدم على وفي فصل حبس البحر ضبطه عين كتاب شرح الكنز التقايد وفصل لحبس كي ذكر فردي والعمل على ما في المتون عمل ما في شرح المتون ما ذي لأنه إذا تعرض ما في المتون والفتاوى فالمعتمد ما في المتون كما في أنفع المسائل أنفع سنة كان كتاب كده الترسوسيون ده فتاوى الترسوسيون أكبر وسائل علامة كرامة الترسوسي كتاب ده وكذا يقدم ما في الشروط ذات ومقدم فيه حاجة شروط كلام على ما في الفتاوى إذ لما صرفوا به في المسألة في مسألة قسمة الوقوع ومسألة قسمة الوقوع قسمة الوقوع بين المقصد ليش تاخذ كذا رزق شيء غير المقصد لكن قال لا يقتبل كل الفتاوى فالطبري فنقل نقل التعليم عليه زيد الخارج عبارة لغيري سميكي وكلميان سميكي نقل بلغي اعتبار بلغي فتاوى لنا مخالف تشروع قريش
فتوى بنري تو فتاو بعد چې مخالف تظاهر روایت راشي لکه چې فتوی فتاوی د فتوی د ویشتل اسمان د فتوی ورکې چې د قاضي خان د فتوا ورکې د خلاص الفتاوی نه ورکې د سنا فتوی ورکې فتوا په فتولور کېږي په نقول په منقول د فتاو په فتولور کېږي څو پورې چې دا مخالف تشریح کېږي څو پورې چې دا مخالف تظاهر روایت وي لا يقطع بلوي بنقول الفتاوى بنقول الفتاوى انما يستانس بها بنقول الفتاوى داسې شي راغلي چې په دې باندې اوسه سری کېږي په دې باندې بلا مضبوط کېږي په دې باندې محبت کېږي په دې باندې تخريج جاري کېږي اذا لم يوجد ما يعارضها من كتب الاصول کله چې موجود نشي معارض د دې په کتابونو د اصول کې ونقل المصحف ما موجود غیرها همیشه فتاوى راشي په مقابل کې غیرها راشي غیر فتاوی شرحها هر چې فتاوى راشي په فتاوی کې غیر راشي غیر مقابل ظاهر ورته لا يطلق عليها اتفاق تركي خصوصا اذا لم يكن نص عليه فيما على الفتوى خاص كانت النص عليه شبدي ما نفهم في فتاوى كشبدي فتوى غلظة ورأيت في بعض المتكتب المتأخرين نقلا أن بإيذاء الاستدلال نحتاج الاستدلال القاضي القضاء شمس الدين الحديث أحد الشرف والهداية سوي أنا صدر الدين سليمان قال صدر الدين سليمان موين صدر الدين هو صدر الدين سليمان بن وهب فوائد السليمانية وتركيب كتاب عليه أن هذه الفتاوى هي اختيارات المشايخ دا فتاوى اختيارات المشايخ عليه فلا يعارض كتب المذهب نشوف دا اختيارات المشايخ دي مشايخ دا فتوى عليه وتركيب الإمامان النقل نلي شيء الإمام ينقل الإمام ومقابل شو الإمام ينقل مقابلة تقاضي خان تقدير تقول أنا أقل تقدير كلام شيء الإمام أبو حنيفة قولنا كالإمام محمد سيبوي مقابلة القاضي خان قولنا شيء القاضي خان قولنا بعد الإمام أبو حنيفة هو قليلين القاضي خان الإمام أبو حنيفة العلي لا اختيارات مشايخ فلا تعارض كتب المذهب وكذا كان يقول غيره من المشايخ به يقول ويرك لكن متون عليه المتون المعتبرة متون المعتبرة ثم لا يخفى أن المراد بالمتون المعتبرة مراد متون سلام متون معتبرة ذي كالهداية كالبداية كالبداية بداية شيء لا بداية مثلا بداية كتاب عليه برهان الدين المرغيلاني برهان الدين المرغيلاني المرغيلاني كتاب ومختصر القدوري ومتن مختصر القدوري دار على القدور كتاب دي والمختار الموجود المرسل كتاب دي والنهاية نهاية وكلمات التفقاية ويا والترس كان تنسى كتاب دي وملتقى دار المساعد كتاب دي فإنها موضوعة لنقل المذهب ذكرها فتاوي موجود لنقل المذهب الفرعي وهو ظاهر الرواية بخلاف متن ورود خلاف ثابت متن ورود الله متن ورود تشريعي وين يتشدد الكبير في الكل ضرر ورود ملاحظ ضرر ورود الحكام دا متن لا ملاحظ ضرر الحكام لملاحظ فقبل هذا الذي شرح كذا ضر الحكام يا ضر الاحكام نضر الحكام د یو لفظ د شرح نه مختلف یو لفظ د متن نه راوستو د ضرر الحكام شرح ضرر الاحكام من سجود الضرر والضرر والملامس وقت التنوير متن التنوير څه شي دی د شامي د متن د شامي د متن شامي شرح نه چا راغلی ده د ضرر المختار د خصفي ضرر المختار شرح نه چا راغلی ده تنوير الافلام د فرقاشي وما ترد تنوير النصارى فإن فيه ما كثير من مسائل الفتاوى ذكر جدير كانت تفاديك مسائل الفتاوى الغيبي وصلى الله على خير محمد وآله وأصحابه على كما نسأل الدين والوالد وتأخذ يعصص روانيه شامل أكلك شامل أكلك